سلام یک څخه نړۍ پنځو بجو ته ښه راغلاست. نن یوه نۍ یا یکشنبه د 1391 لمریز کال د مرغومې اوولسمه چې 2013 زیږدیز کال د جنورۍ له شپږمې نېټې سره سمون خوري. ویاند روحالله اشرت احمدزی. ولسمشر کرزی سبا امریکا ته روانېږي. افغان حکومت وایي چې ولسمشر کرزی به له امریکایي چارواکو په ځانګړې توګه له بارک اوباما سره د کابل واشنګټن د امنیتي هوکړه لیک د امریکایي ځواکونو د شتون پر څرنګوالي او د سولې د بهیر په تړاو خبرې اترې وکړي. ولسمشر کرزی یو ځل بیا له امریکایي سناتورانو سره په لیدنه کې ټینګار وکړ چې افغانستان په امنیتي هوکړه لیک کې د امریکا ګټې په پام کې لري او امریکا هم د افغانستان ګټې باید په پام کې ونیسي. ولسمشر حامد کرزی امریکا ته له سفر یوه ورځ مخکې له 2014 کال وروسته د امریکایي ځواکونو د شتون د څرنګوالي په اړه پارکلی او شمېر امریکایي سناتورانو سره لیدلي. ولسمشر حامد کرزی په دغه لیدنه کې ویلي چې امریکا به امنیتي هوکړه لیک کې باید د افغانستان د ملي واکمنۍ او ملي ګټو درناوی وکړي. ولسمشر حامد کرزی ټینګار کړی چې له امریکا سره امنیتي هوکړه کولای شي چې د دوه خپلواکو هیوادونو ترمنځ لاسلیک شي. د امنیتي هوکړې په خبرو اترو کې افغانستان به د امریکا ګټې په پام کې ونیسي، په دې شرط چې امریکا هم د افغانستان ملي ګټې او ملي واکمنۍ په بشپړ ډول په پام کې ونیسي او د هغو درناوی وکړي. ولسمشر حامد کرزی په داسې حال کې امریکا ته سفر کوي چې پرون یې د ایران د ملي امنیت شورا له مشر سید جلیلی سره هم لیدلی و. ایران تل د امریکایي ځواکونو او په افغانستان کې د امریکا د دایمي اډو د شتون په اړه نیوکه کړې. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې ولسمشر حامد کرزی به په دغه سفر کې د امنیتي چارو د لیږد د بهیر د سولې د خبرو د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړې اقتصادي مرستو او سیمه ییزو مرستو په اړه له امریکایي چارواکو سره وغږیږي. سفر رسمی به دعوت رئیس جمهور ایالات متحده امریکا و در این سفر رئیس جمهور کشور با یک جا با یک هیئت عالی رتبه دولت افغانستان برای سه روز در ایالات متحده امریکا خواهد بودند. په همدې حال کې ټاکل شوی چې ولسمشر حامد کرزی او باراک اوباما به د هغو امریکایي سرتیرو شمېر چې له 2014 کال وروسته په افغانستان کې پاتې کیږي هم اعلان کړي. ویل کیږي چې له 2014 کال وروسته به 9000 امریکایي سرتیري په افغانستان کې پاتې شي. د چارو د شنونکو پر باور ولسمشر حامد کرزی به د افغان امنیتي ځواکونو د سمبالښت په اړه هم له امریکایي چارواکو سره خبرې وکړي. جنگای چریکي ایجاب قوتای بسیار کلانه نمیکنه، تنها حمایت زیره که در پوشش قوتای ما نیازمندی هایی که در اوقاتی که قوتهای ما ضرورت داره و ایالات متحده آمریکا بتانه ایر مرفوع بسازه متناسب به در نظر خواهد گرفته شد. ارقام 6000 شاید برای تحصیلات خود ایالات متحده آمریکا که برای حفظ خود از این یک کمیتی قابل ملاحظه باشه، ولی اگر ای متناسب به شرایط و خواستهای ما باشه شاید بینی 6 تا 15000 نیرو تا 20000 نیرو باقی مونده در. ویل کیږي چې حامد کرزی به د افغانستان د امنیتي ځواکونو د اړتیا او نوملړ هم امریکایي چارواکو ته وسپاري. خو دغه نوملړ جزئیات تر اوسه نه دي فاش شوي. د اساسي قانون د تصویب نهمه کلیزه ولمانځل شوه. د ولسمشر دویم رسیال منی چې اساسي قانون په ځینو برخو کې د دولتي چارواکو له لوري نقض شوی دی. بلخوا د اساسي قانون د پلي کېدو څارونکو خپلواک کمیسیون توکم پالنه ژبنۍ تعصبات او د یوې سالمې ادارې نشتوالی په هیواد کې د قانون ماتونې د زیاتوالي لامل بولي. د اساسي قانون د تصویب نهمه کلیزه په داسې حال کې ولمانځل شوه چې د قانون د دفاعي ادارو ولسمشر او مرستیالان یې د اساسي قانون په لسګونو مورد نقض تورن کړي. په همدې حال کې د افغانستان دولت لوړ پوړي چارواکي هم په ځینو مواردو کې د دولتي کارکوونکو لخوا د قانون نقض مني. ممکن است قوانین وضع شده در مقاطع و ادوار مختلف از سوی برخی از گروه ها و یا حاکمان دولتی نقص گردیده باشد، اما آنچه که مبرهن است محتوای قوانین وضع شده در افغانستان است، به گونه ای که بهبود و تکامل این قوانین را در بستر زمان نشان میده. ما که شکایت داریم از اینکه قانون اساسی ما تطبیق نمیشه. ما اگر برتان بگویم صدها جای است که برتان بگویم از طرف حکومت و از طرف ملت این تطبیق نشده. در این مسئله از رئیس جمهور گرفته تا به افراد ملت کمله مسئول هستند. هیچ قانون نمیتواند حاکمیت داشته باشه با اصل خوب بودن قانون، با اصل مجری شایسته، ولی بدون حمایت سیاسی نمیتواند جایگاه خود را در جامعه داشته باشد.
بل په لوډه حکومت سیاسي مخالفین هم په حکومت کې د قانون ماتونې لامل نیوکه کوي او د اساسي قانون پر تعدیل باندې هم ټینګار کوي. ببینین از قانون یاد میشه مخالف قانون عمل میشه. استر محکمه افغانستان جناب قاضی سه از 2 سال است که به حالت غیر قانونی ایفای وظیفه میکنه. شما تقاضای توقع تطبیق قانون از کجا دارین؟ بعد از 10 سال این قانون ما نیازمند اصلاح است، نیازمند تعدیل است در بعضی مواردشان تا اینی مشکلات ما رفع شود. خلق هم په یو ډول باندې د قانون د نه عملي کولو لامل نیوکه کوي او ټینګار کوي چې قانون یوازې د ټولنې پر عادي وګړو باندې پلی کیږي او زور واکي ډېر لږ د قانون درناوی کوي. د افغانستان اساسي قانون 2012 او 1928 ماده لري چې په 1323 مریض کال کې په انتقالي دوره کې د اساسي قانون د لوی جرګې لخوا تصویب شو. د پاکستان لومړي وزیر د دغه هیواد چارواکو ته امر کړی دی څو سبات د افغان سوداګرو 3000 کانټینر سوداګري ستوکي خوشي کړي او د افغانستان د پاوز هوایي ځواک له ترهګرو سره د مقابلې لپاره په لازمه توګه جګړې ستوکي په واک کې نه لري. بیا هم نړۍ 5 بجو ته ښه راغلاست. د کندهار ولایت په سپین بولډک ولسوالۍ کې په 2 ځانمرګو بریدونو کې 15 تنه مړه او 15 نور ټپیان شول. د کندهار د والي ویاند یک ټلویزیون ته وویل چې پر یو موټر سپاره 2 ځانمرګي له ځان سره لیږدونکي چاودیدونکي توکي د دغه ولسوالۍ د ټولنیزې شورا د ودانۍ پر وړاندې وچول. د نوموړي په وینا تر اوسه یې دغه ولسوالۍ د ټولنیزې شورا د یو غړي په ګډون 15 تنه ټپیان او 15 نور وژل شوي دي. د پاکستان لومړي وزیر د دغه هیواد چارواکو ته امر کړی دی څو سباته د افغان سوداګرو 3000 کانټینر سوداګري ستوکي خوشي کړي او همداراز وروسته له دې افغان سوداګر د ویزې له ثبت څخه وبخل شي. د سوداګرۍ او رغوخونه وایي چې د پاکستان لومړي وزیر ژمنه کړې ده څو په پاکستان کې د افغان سوداګرو ټول سوداګریز او ترانزیتي ستونزې اواري کړي. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه یو کال وړاندې جوړه شوه. اوس د پاکستان لومړي وزیر د دغه هیواد چارواکو ته لارښوونه کړې څو د افغان سوداګرو 3000 هغه کانټینرونه چې د پاکستان په بندرونو کې درول شوي خوشي کړي. افغان سوداګر دې د ویزې له ثبتولو معاف شي. د پاکستان له بندرونو دې د افغان سوداګرو 3000 کانټینرونه خوشي شي. د افغانستان او پاکستان په ترانزیتي او سوداګریزي هوکړې کې فني ستونزې دې تر راتلونکو 10 ورځو هوارې شي. د بهرنیو چارو وزارت د هغو سوداګرو ته چې د افغانستان او پاکستان د ګډې سوداګریزې خونې لوري ورپېژندل کېږي 6 میاشتنۍ او کلنۍ ویزې ورکړي. 3000 کانټینر کې فعلا در پاکستان توقف هستند بنابر مسایل جدي و بیمه. صدر اعظم پاکستان حکم صادر کده کې از سر از روز دوشنبه کې سبا میشه. سر از روز دوشنبه باید امی 3000 کانتینر بس په صورت فوری و عجل باید خلاص شوه و باید به افغانستان بره. بلور د سوداګری ورغو خونه وی چې د افغانستان او پاکستان دولتونو شمنه کړي چې د دوړو هیوادونو لګړې سوداګریزي خونې څخه به ملاتړ وکړي. تجارت مشترک و سری یک میکانیزم حل منازعات بین تجار هم صحبت صورت گرفتن. ما در آینده یک کمیته حل منازعات تجارتی را در بین سکتور خصوصی پاکستان و سکتور خصوصی افغانستان به وجود خواهد آوردیم و او کاملا تاجر خواهد بودن و به اساس عرف و عنانه تجارتی فیصله خواهد کردن. د سوداګری ورغاو خونې د شمیرونو له مخې هر ورځ د هیواد د سوداګرو له 200 تر 300 کانټینر توکي د کراچۍ لارې د ترانزیت په ډول نورو هیوادو ته لیږدول کیږي. خو ځینې وخت د پاکستان دولت په ناقانونه توګه د هیواد سوداګریز بار وړونکي موټرونه دروي او هر کال په میلیونونو ډالره د ډیمبریج په پلمه له دغو موټرونو واخلي. د افغانستان د پاوز هوایي ځواک له ترهګرو سره د مقابلې لپاره په لازمه توګه جګړه ییز توکي په واک کې نه لري. د پاوز د هوایي ځواکونو قمندان وایي چې د ملي پاوز د جنګي الوتکو تجهیزات زاړه او هوایي برخه کې پرمختللو تجهیزات ته اړتیا لري. اوسمهال هوایي ځواک له روسي الوتکو څخه ګټه اخلي. د څرخی او بارونونکو الوتکو انځورونه دا د افغان پاوز مهم تجهیزات دي. ډېر لږ خو ډېرې زاړه
افغان هوایی ځواکونه د روسیې په کارول شوو همدغو الوتکو سره د دښمن سره مقابلې ته درومي. د افغان هوایی ځواکونو قمندان سره له دې چې په جګړه کې د سرتیرو روحیې اړینه بولي، خو له دغو تجهیزاتو چې په واک کې یې دي خوښ نه دی. هنوز آمادگی نلری د بعضو مشکلاتو د مخې یا د پرزجاتو د مخې چې موږ په هغوی باندې محاربوي یا جنګي دند سره کړو، څومره ضرورت وي د سانت یا د نور اکمالاتو توانمندي په اندازه چې موږ غوښتنې دي نه لرو. د ډاکټر نجیب الله د حکومت په دوره کې افغان هوایي ځواک نږدې 450 جنګي او بروړونکي الوتکې درلودې، خو اوسمهال د هوایي ځواکونو د الوتکو شمېر نږدې 100 الوتکو ته رسېږي چې ګڼ شمېر یې د زوړوالي له امله له کاره لوېدلي دي. څرنګه چې د دغو الوتکو څخه 14 الوتکې چې په دې وروستیو کې د امریکا له لوري له ایټالیا څخه پیرودل شوي دي، د اړینو پرزو د نشتوالي او زوړوالي له امله په پام کې ده چې بېرته امریکا ته وسپارل شي. د هوایي ځواک پیلوټان سره له دې چې په ځان باندې باورمن ښکاري او ویره نه لري، خو د نویو او پرمختللو تجهیزاتو غوښتونکي دي. الکوپترهای میابدر حمایه میکنیم به مناطق بعضی ولایتها و ولسوالی غیرامن میباشه، خصوصا ولایت نورستان، ولایت کنر و ولایت غزنی. د مناطق ما حمایه میابده میریم. ما چندین دفعه در جریان پرواز به بعضی مشکلات تخنیکی مواجه شدیم، ولی پرواز خود انجام دادیم، ولی داینده می خواهیم که تیاره نوتر یا جدید داشته باشه. لدی سره یوازې د هوایي ځواک تخنیکی برخه په ښکاره ډول سمبال ښکاري، هغه هم د روسیې الوتکو د بیا رغولو په برخه کې، ځکه ډیری انجینرانو په روسیه او یا هم د کابل په پوځي پوهنتونونو کې په روسي میتود سره زده کړې کړي. د انجینرۍ د څانګې انجینران او د لابراتوار د برخې کارکوونکي وایي چې له هغو وړتیاو او وسایلو څخه په ګټنې چې په واک کې لري د دغو الوتکو الوتنې تضمینوي. پرزوجات است که اونو پرزوجات ما از تهره از ماشینایش هم میکشیم، او را در دزگاه چک میکنیم. ما تقریبا 80% نظر به گذشته ها پروازه ما مطمئن تر است. دا هم النهدر شو میگه ویش دوله الوتکی دی چه و محل ده جگلی پدگر که دافغان پاوز سر پا هوایی برخه که املا ترکاو، خوصی پا پاوزی هوایی دگر که وازی پا تیشونیخ کاری، دغه جنگي الوتکو څو الوتکې امریکایي ځواکونو په کابل ښار باندې د برید په لومړي پړاو کې په نښه کړی او له منځه یې یوړې. افغان امنیتي چارواکو په ځانګړي ډول ولسمشر حامد کرزي څو ځله د افغان ملي پوځ د هوایي برخې د سنبالولو غوښتنه کړې، خو داسې ښکاري چې تر اوسه معلومه نه ده چې نړیواله ټولنه به د افغانستان دغه غوښتنه تر کومه بریده په پام کې ونیسي. په پام کې ده چې ولسمشر کرزی به امریکا ته په سفر کې چې سبا به پیل شي یو ځل بیا له امریکایي چارواکو سره دغه مسله شریکه کړي. د ټرافیک پولیسو په وینا د کابل ښار په ځینو واټونو کې ځینې ټرافیکي سرغړونې راکمې شوې دي، خو د یک ټلویزیون یو رپورټ ښیي چې د کابل د هوایي ډګر په څلور لارې کې اوس هم د ځینو قانون ماتونکو دولتي موټر چلوونکو له لوري بې نظمي دوام لري او ټرافیک پولیس تر اوسه نه دي توانېدلي زورواکي او دولتي سرغړونکي مجازات کړي. دغه څلور لارې ولسمشۍ ماڼۍ ته څیرمه څلور لارې ده چې په تیر کې ګڼ شمېر د کابینې او ملي شورا د غړو موټرو په دغه واټ کې د ترافیکو قانون تر پښو لاندې کوو او د دې لارې د بندښت لامل کېدل. اوس ترافیک پولیس وایي چې په دغه واټ کې د ترافیکي سرغړونو کچه ټیټه شوې. تقریبا 80% مردم اصلاح شده و مردم جلوگیری شده از یمی آمدن از جاده یک طرفه. د کابل هوایی ډګر په واټ کې اوس هم د دولتي موټرو د چلوونکو لخوا ترافیکي سرغړونې دوام لري. شما به دست آمدین گفتم قانون جاده را زیر پا کرده. بزرگ کل موتورا میتون میرم. با آن هم قانون شکنی هستم. وظیفه هستا؟ خود چرا دیگه سوی؟ خود بودا بیادر یا دیگه چی کنگو بیادر؟ د شخصي موټرو ګڼ شمېر چلوونکي د دولتي موټرو څخه په تقلید یو لوني واټ ته ننوځي او د ترافیکو قانون تر پښو لاندې کوي. خو اینا کلشان اومد دیگه، موټر دولتی بود یا کلشان اومد ما سرشان ساو شد خیره. په دې ځای کې لیدل کېږي چې ترافیک پولیس په جدي توګه هغه کسان چې ترافیکي سرغړونې ترسره کوي مجازات کوي، خو په دې ځای کې بیا ترافیک پولیس نشي کولای د دولتي چارواکو او زورواکو موټر جریمه او یا هم مونیسي او دوی د خپل کار لامل داسې څرګندوي.
پلیس ترافیک زمانی که پارچه خود نوشته میکنه ناگزیر است که راننده او پول خود باید تحویل بده و در غیر از او اگر او در حالت حرکت می باشه و ما پارچه برش نوشته کنیم او پول پلیس ترافیک باید ناگزیر از جیب خود پرداخت بکنه. به او خاطر یک تعداد تا شیشه خود پایین نمیکنه، شیشهشان بلند است و موتو در حالت حرکت می باشند. دغه کس د چلوونې د اخلاق په پام کې نیولو سربیره انساني اخلاق هم تر پښو لاندې کوي. پارچه چی بده؟ بدست آمدیم من بخاطر از امید تلویزیون تا بخاطر شما خواستیم رشوت خور شما نه گلتان انسان واره گپ تربیت داشته من انسان واره گپ انسان نیست انسان واره گپ من انسان هستم اخلاق داشته باش هیچ چیز نداره اصلا تو بیار های دعا میکنم علی تو تو برام رشوت خور گفتی من نه ثبوتش کو برام پیش رو برداشت من صاحب دیگه گپ نزد تا د یک تلویزیون چرن خی چې د ترافیکی سرغړونو د مجازات په برخه کې د یو بشپړ سیستم نشټوالی د دې لامل شوی تر څو د ترافیک قانون په ټولو باندې په یو ډول پلی نشي. د ښځو د حقونو د مدافع ځینو ادارو د هغو ښځو چې تاوتریخوالی ورسره شوی د دوسیو د نڅیړلو له امله اندېښنه څرګندوي. په همدې حال کې یو شمېر سناتورانو او مدني ټولنو له 2014 کال وروسته د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي په اړه هم خبرداری ورکړی دی. په هیواد کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي زیاتوالي پر دوام د مدني ټولنې یو شمېر ادارې وایي چې په عدلي او قضایي ادارو کې د اداري فساد د پراختیا له امله هغه مېرمنې چې تاوتریخوالی ورسره شوی دوسیې په جدي توګه نه دي څېړل شوي. در یک موضوع به محکمه و دادگاه میره، در اونجا فساد گسترده باعث میشه که دوباره مو موضوعات فروکش میکنه و تعقیب و دنبال عدلی و قضایی نمیشه. په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي چې په هیواد کې ناوړه حالاته په پام سره ډېر احتمال شته چې له 2014 کال وروسته په بېلابېلو برخو کې د ښځو ونډه لږ شي. نگرانی خانما بعد از سال 2014 واقعا در همه عرصه ها بیشتر زیادتر است، خصوصا در عرصه های سیاسی که خانم هایی که کاندید هستند در شورای ملی و در شوراهای ولایتی اینا نمیتونن که درست بتانن کمپاین بکنن. په افغانستان کې د اداري فساد پر وړاندې د ښځو ائتلاف د امنیتي ادارو د چارواکو په ګډون په امنیتي ادارو کې د ښځو د وضعیت د څېړلو مخه نن یوه غونډه جوړه کړې وه. په دغه غونډه کې د ملي دفاع وزارت یو افسر جنرال خاټول په حکومت کې د جنسیتي تبعیض له امله اندېښنه څرګنده کړه. د ملي دفاع وزارت وایي چې پوځ د بشري حقونو او جندر ریاست په جوړولو سره په پام کې لري څو د ملي اردو په لیکو کې 10% مېرمنې وي. مطابق پالیسی های وزارت دفاع در حدود 10% باید امی پرسونل اردوی ملی از طبقه اوناس باشه. بل پلاو دی کورنی چار وزارت وایی چه تر 2013 کال پوری با 15,000 نور میرمنه پا دغه وزارت که جذب شید. تصمیم داریم که در کوتاه مدت 5,000 نفر از طبقه اوناس در صفوف پلیس جذب بکنیم. دمگره پامینیتی دارو که نگده 2,000 میرمنه پا فعالیت بختی دیم. لطاس قدرمان لیدون که اول خبال طول تخنیکی ملگر سخمن سرداؤنری 15 بجه خواد او بریه دی بسید.